بسم الله الرحمن الرحيم. نن کدی مور ته پرده میلو ده عمر غیرت د وجې، کدی خور ته پرده میلو ده عمر غیرت د وجې، کلور ته پرده میلو ده عمر غیرت د وجې. خواتین اسلام که مستورات دی بسطر کی دی پرده کی دی عمر غیرت د وجې. اور عمر ته د اسلام دولت د خپل خور فاطمه بنت خطاب د وجې میلو دی. د قربانی شاته د مور لاس دی، د عمر په اسلام راوړلو کې شاته د چا لاس دی؟ د خور لاس دی، فاطمه بنت خطاب د خور لاس. تا په ځای مال کې د عمر د اسلام راوړلو واقع کتلی د کنه د کتلی؟ ها د خور د وجه نه انقلاب راغی. او هغه عمر چې خور کې جلال و، او د قرآن اصل ادب دی، مونږ علماء دیوبند کې ادب دی. ډیر خلک خبرې کوي لیکن ادب میلو علماء دیوبند ته دی. چاوی دلیل یې څه دی؟ ما یې چار صدې ته راشه، د علماء دیوبند د مدرسې نوم دارالادب دی، د مدرسې نوم د شیخ الادب صاحب دارالادب دی. او ماته د بل چا مدرسه وښیا چې د هغې نوم دارالادب وي، چې څوک ادب نه پیژني هلته دارالادب نه وي، هلته دارالفساد وي، هلته دارالفساد وي. توجه، عمر د پیغمبر قتل پسې روان. چا ورته جاو بهن اور بهنوی کا خبر لو، ما بل اټک کمدا خبره کړې وه، زه ته مسلمانان پیغمبر ختمې ورشه، خور دی بل مذهب ته اوړېدلې ده، غیر دین بل دین ته اوړېدلې ده. عمر جلال کې راغی، استاد قاری سے پټ شو، خور یې داسې والا مخې پې تک سور که چې کله غصه ټنډه شوه، هغه صحیفه ورک، هغه پیټ، هغه پاڼه بهر پاتې شوه. خور ته وایي ته راکړه په دې پاڼه څه لیکلي؟ خور ته وایي عمره ته ناپاک یې، پیله ځان پاک کا بیا به دې له لاسه وروړې، ځکه چې دا قرآن پاک دی. قرآن پاک، اللہ پاک، نبی پاک، قرآن پاک دے، اللہ پاک دے، نبی پاک دے، قرآن پاک دے. پیاوورا کہ اللہ پاک دے، قرآن پاک دے، نبی پاک دے. بدن پاک واری، لباس پاک واری، نظریہ پاک واری، عقیدہ پاک واری، سوسائٹی پاک واری، ماحول پاک واری. خوراکو گند خوراک نہ گواڑی، حرام خوراک نہ گواڑی. یو لقمہ حرام نوڑے چ پخیٹا کی پرتاوا 40 روزے فرض منس قبلیگی، واجب قبلیگی، درس و تدریس، جہاد و تبلیغ قبلیگی، حج و عمرہ قبلیگی. ہاں دا عبادت دا قبولیت دار و مدار دا پا اکل حلال سر دی، پس سر دی حلال خوراک سر. توجہ، عمر سیب چی غسل قزان پاک او پا پاک لاسی دا قرآن اغا پیج پان را واغستا چی دا قرآن ادبیو که اللہ ورطا دا ایمان دولت نصیب که. خب کی گئے ما خدا خبر واخلی، پخوا نه ترجمه وی نه درسونه و، نه څوک به قرآن چاله ناظرم نه ورتله. او پښتنو، خو پښتنو کې د قرآن دومره ادب و، قرآن لبه دوه کپړې ورکړې، یو به د قرآن کمیس و، بل به د قرآن غلاف و، دا به کمال ادب و. او خبرې د پښتنو په کور کې قرآن مجید کوم ځای پروت و؟ د کور د کمرې د کوټې د دروازې د درشل د پاس به تخته ټکولې وه، هغې د پاسه به قرآن ایښی و. ادب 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 قرآن ایښی و، دا دې دپاره چې مونږ دننه بار کېږو چې قرآن زمونږ سر د پاسه وي، چې مونږ دننه بار کېږو چې قرآن زمونږ سر د پاسه وي. نن په کور کې ټی وی اوچت پروت دی، ستا د سر د پاسه ټی وی پروت دی، ستا په لاس کې ریموټ کنټرول دی، تسبیح نشته دی، ستا په لاس کې موبایل دی، تسبیح نشته.